بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د دې کلی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسې قدر من لیدونکو همدا شیبه تاسو دینی لارښوونه خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندې بڼه ګوري او له شمشاد رادیو په ژوندې بڼه اوري. محترم لیدونکو زموږ د نننۍ خبرونه موضوع ده شمسي نظام څنګه څرخي. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په استودیو کې قدرمن ملمدې د پوهنتون استاد عبدالواسی صابر صاحب را سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو. قدرمن لیدونکو د خبرونه په اوږدو کې به کوشش وکړي چې د موضوع په اړه پوښتنه وکړي. نور پوښتنه کلرینو د هغې نن معذرت غواړو نن به نه اخلو او په نورو خبرونو کې اخلو خو نن به یوازې د موضوع په اړه ستاسو پوښتنې اخلو. را سره پاتې شئ خبرونه تر پایه را سره وګورئ. استاد ښه راغلاست ستوریم شي هر کله راشي. استاد نن موضوع زمونږ شمسی نظام څنګه څرخي. نورو برخو ته خو به بیا راځو په نورو خپرونو کې خو نن راځو همدغه ځمکه معنی خبره کوو او تقریبا نیمه ور سره دغه فضا او هوا ورځ او شپې نه به شروع وکړو. دا چې ورځ ده او شپه ده فکر کېږي د انسان سره دغه فکر کېږي چې ورځ د کار دپاره ده باید کار وکړم او شپه د آرام دپاره ده. اوس راځو دې ته د ځمکې کوم حرکتونه دي چې په دې کې شپه ورځ رامنځته کیږي او بیا له دې سره سره دغه شپه ورځ څومره ضروري ده او څومره دا د حکمتونو نه ډکې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خدا دې چې د شمسی نظام په مجموع کې د کهکشان جز دی او دا کهکشان الله پاک ډیر زیات پیدا کړي چې اوس ناسا کوم طاقت کړي تقریباً 2 تریلیونه کهکشانونه پیدا شوي دي. بلې کشف شوي دي او په دا هر کهکشان کې همدومره تریلیونه شمسی نظامونه دي. به دې شمسی نظامونه کې زموږ شمسی نظام چې موږ ورپورې مربوط یو زموږ او تاسو د ځمکې شمسی نظام دی چې تقریبا دې تر اوسه 11 ستوري کشف شوي دي. بیا په دې کې یو ستوری چې کوم یو دی هغه زموږ او تاسو ځمکه ده چې هغې کې موږ او تاسو اوسېږو. دا موږ چې کوم شمسی نظام لرو تر څو لیدونکو ته واضح شي، یعنې داسې همداسې نظامونه به څومره وي؟ نو داسې فکر وکړه چې 2 تریلیونه کهکشانونه وي، هر کهکشان 2 یا 1.5 تریلیون شمسی نظامونه لري. بیا ضرب کوي بیخي ډېر راځي، بیخي یعنې بل داسې اندازه سړي ته پته نه وي، بیخي ډېر دي اندازې ته. بیا په هر نظام کې دا هر شمسی نظام چې دی بیا په ځینې لږ او ځینې زیات خپل ستوري لري، نو چې ضربې کې بیخي دونه اندازه راځي که د کلکولیتر او د شیانو کې رانشي. نو استاد خبره چې دا ورځ او شپه د کوم حرکتونو نه پیدا کیږي، ځمکه د علما او د جیولوجي او د جغرافیا علما چې کوم یو دی هغوی وایي چې ځمکه اصلا 4 قسمه حرکتونه لري. لږ بیا خلاصه وي بیا به تشریح ته. اول ان حرکت شیدې ته توزیع حرکت وایي چې خپل په دې خپل محور باندې دا شرط تاوي کې دې ته توزیع حرکت ویل کیږي. دا یو دی. او دویم حرکت انتقالي وایي چې دا د لمر په اطراف باندې چې شرکت جديد ته انتقالي وایي. بیا ورسته تفصیل ترازو یو حرکت بلم دی چې هغه په خپل محور کې چې کوم یو دی دې ته اهتزازي حرکت وایي. بس اهتزاز کوي دا کم از کم 3 کاله وخت نشي چې دا یو حرکت دا پوره کړي. او بل تقدیمی حرکت ویل کی چې دا اصلا زمکه کې تاسو خیالي خلکو په خپې کار کول چې دا ګرځي. خو دا اصلا د شلغم دیغه په شان دا چې لاندې او لکه چته چې کې تاسو داسې لکه غټه پیاز غټه تاسو لید ګرځي یو داسې داسې پړی خای داسې دا زمکه د شالت. نو دا تقدیمی حرکت اصلا دغه شی په مربوط شي دا کوم یو لاندې باندې لري او کوم پښتنه چې تاسو وګړه چې ورځ او شپه دې کوم نه پیدا کیږي هغه کې لکه به اضافه م کوچ ان وځي حرکت چې کوم یو د زمکه دا په خپل محور باندې په دروي ساتونو کې یا تقریبا 55 دقیقې او 4 ثانیې کې د فکس اندازه ده. بلې چې زمکه په خپل محور باندې دروي ساتونو 55 دقیقې او 4 ثانیې کې دا به قاعده د خپل محور په خپل باندې راګرځي. دا موږ ساتونه چې لرو خیال دا سات دشي ګرځي ټول معمول او د زمکه وځي حرکت دا سرچپه ده. که تاسو خیال ته موږ چې لمر وګورو نو موږ د سپیکر کوشش د لمر خو ال ترازی د شر رواني کنه. اصل وجه دا ده د لمر دلته ده هغه حرکت لري خو د دې په نسبت ساکن معلومیږي. نو دا زمکه د شتایوي کې دی ته دا چې تایوي کې موږ د سپیکر کوشش دا ورو ورو د شه برابر راځي.
د اندازې نو دا د داوزی حرکت د سات د گردش معکوس حرکت کوي لکه کوم زمکه چې وزدل تم واقع نو چې دا سونه رغکی ورو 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 دا شي راجګي بل اخره خپل سر ته دار ورسېږي نو زکه د المر منتدی سپیکر کو چې مونږ راجګي به وړ بي بلکې همدغه خپل حرکت کوي دی وزي د ته وزي حرکت وي او دغه حرکت په نتیجه کې شپه او ورځ پیدا کیږي همدغه وزي حرکت مبارک منګه تاسو معمولا د منګه تاسو د خلکو ریواج د شپه ورځ چلیرې ساتل bale فکس هدي هغه ده خدای چې وځ د ثانیه او د کم تن منفی را منفی کو د خلکو ته مشکله کړي نو بس یې چلیرې ساتل کړي دویمه خبر په وځي حرکت کې دویم چې نوی علما او کشف کړي غدا ده چې څومره وخت تیری کې د اوځي حرکت کورورو سستیږي او د څه وخت راشي چې اندازتن غین ورسره په شپه ورځ به 15 ساعته شي یعنی لکه بده شو ورو راغشي ځکه دا سستی کې ورپور چې څومره دا وخت دغه کې خطر شي د په انرژي دي چې شپه به یعنی وګده شي شپه ورځ به چلی رس 15 ساعته به ورو یعنی کې ډیر کلونه تیږي دا څنګه ځکه سبب بل سبب روان نه ده کې دا شي زرګونه کاله تیر شي دویم شی انتقالي حرکت دا به مرسر وای خو کې چې دا غیره منګ او تاسو کال پیدا کیږي او فصلونه وړه ژمه پسرلې او منې چکم یو تاسو موږ تاسو ګور دا د انتقالي حرکت نه پیدا کیږي د المر په اطراف باندې چکم ګرځي هغه فکس د زمکه هغه فکس انتقالي حرکت چې ده د 315 پته ورځی کیږي شپږ ساعت او 9 دقیقې او 10 ثانیه دا په دومره کې دا مکمل د خپل المر د اطراف نه راګرځي یعنی زمکه ګرځي زمکه د المر نه ګرځي به د المر او زمکه په مجموع کې به د کهکشان کې ګرځي ټول په حرکت کې دي په مجموع کې خو دا زمکه خپل دی دا اطراف کې ګرځي د المر په اطراف او سنس خو یې ګرځي کنه استاد شریعت او سرمنی کوم څنګه وچې ګرځي وای لکه زمکه تاسو له حرکت کې تاویږي بله اسلامي شریعت منی ورسره ولینا که تاسو خلی سوریا سین کې چې کله راځي چې المر او سپګمې او کل فی فلکین یسبحون دا ټول شیان په دې فلک کې په حرکت کې دي فلک د فضا ته ویل کیږي نو د کل نو مطلب همدا شو چې دا ټول شیان چې کوم یو سوری دی او سپګمې دا او المر دا حتی د علماو نظر دا دی چې دا ټول په مجموع کې د خپل کهکشان نه دي د حرکت کې دي د بل کهکشان سره په حرکت نو معنا د کل لفظ په ټول باندې مشتمل دی دا ټول شیان په مجموع کې حرکت کوي نو غدي کال او فصل خبره صرف دغه پر مربوط انتقالي حرکت پر او شپه ورځ دی وځي حرکت پر مربوط دویمه خبره ده چې رښتیا هم چې تاسو ویلې چې ورځ د کار دی پر ده وجدا چې بده کې مری ورنای ارشه سره قتل شي نو دی الله پاک دمدې پر پیدا کړی چې د خپل ژوندۍ معاش او د خپل مزدوري او پېتلا او دفتر او جپا د ټول شین هم دی کاله شي خو انسان خود شه دی چې انسان په دې وجود کې د شه تعاملات کیمیاوي فزیکی صورت نشي چې هغه د خستګۍ احساس کوي خصوصا مغز مغز ټول وجود مکمل د هرې حجرې کوم حرکتونه د ټول ساري او کنټرولي باخده د ستړي کې او چې کله ستړي شي نو به دې کې یو منطقه ده چې دوو یو د پاسره غلی یو د ښکېره غلی په دې دوړو کې دلته یو منطقه ده دته د اتصالي نقطه ده د سینپس ول کې بل تیبي لحاظ باندې دغه سینپس اصلا ستړي کې زکه به دې کې د یو ثانیه نه په سلمه برخه کې دې کې ارتباطات صورت نشي بار بار تاسو فکر کوئ چې د یو ثانیه په سلمه برخه کې دونه ارتباطات حتی ځین ارتباطات د یو ثانیه په 15 برخه کې صورت نشي نو دونه ډېر انتقال موږ تاسو سترګې کار کوي غوګونه حرکت کی وزن حرکت کی میدا کل میدا ټول دغه ټول فعالیتونه چې مغز کنټرولین خمه خستګي دې خستګي په نتیجه کې دې ته استراحت پکاري او دا چې کله ستړي شو نو به دې نور سورو کته سو خیال کله کله دا ورس کې ما سپیم سره کله خسته شي نو کله سترګې د شي سترګې معلومي کې خو بس لیدل نشي کوله غوګونه خو یي سره ورته ګوري دا اوري خبره ورته کې هغه ا کوي کله کله خو اوري نه وجداد د ساه نفس دا امواج نه انتقالي چې نه انتقالي نه په خاطر د خو هغه طبي مسله شو لچې دا ورس اصلا لا پاک پیدا کړي د کار دی پر او د کار دی خستګي په نتیجه کې به راځي ستړتیا او چې ستړتیا منځ راغلي دې په آرام پکار دي که تاسو خپل سره وکي اما تاسوالون کې هم دغه شی ویل شو دا الله پاک فرمایي چې دا ورځ د معاش ته پر او د شپه چې دا آرام دی پر bale ځکه دا د ضروری خبره ده چې انسان اولري کده شي ټب یو خبره کړي ده چې یو سړی دوامدار کار وکي او دوامدار فعالیت وکي نو د ته ژوند ممکن نه ده مه به خام خای د داتونه انرژي چې داتونه وجود کې عادي دا به یو وخت پرې کار وکي خو انسان د لپاره کم از کم څلور ساعت خوب پکار دي
څلور ساعت اقل حد دی بچلیږي ګنټو څلور ساعت که څلور ساعت نه کله خوب کم شو دی او چا تاسو خلی یو سړی مریضی یا خوب نه ورزی هغه اندغه بی خوبی خپل مرز دی نو خوب چې کله نه نو مرز خپل دا بی خوبی خپل دی مرز بایز کی خو کله دا مرز دی بی خوبی بایز دا سره یو بل سره لازم ملزم دي سره د ته په فیزیولوژي اصطلاح کې پد بکویل کی یعنی په بل باندې مؤثر دی نو ځکه کم اس کم انسان ته په څلور ساعتونو کې څلور ساعت لازم په کار دی شپږ ساعت تقریبا اوسط راوتل دي چې شپږ ساعت د خوب سره و کې تقریبا کافي ا دې نه چې بیا زیات شي نو اته ساعتونه اخوا چې بیا تاوان دي سړی ته ځکه هغه به په وجود باندې بد اثر کوي کله تاسو خیلی چې سړی خوب زیات و کې نبه یو قسم نور خستګي احساس کوي سره د ځخه خوب کړي خو فرش شوی خو به متیره به د مازیګر خوب هر وخت چې خدا خوب چې د خپل اندازې نه کله زیات سو د خپل په وجود باندې اثر لري او د دې یو بایس تیبي هغه کې دا ده دا څنګه موږ تاسو یو هغه لرو غوډه لرو تایروید غوډه پر مې دي کله کنه ته نه جاغور جوړ شي غټ جاغور یې کله موږ تاسو بولو هغه چوب پړ شي کېدل ا دې ک دا یو قسم هورمون تولیدي تایروکسین په نام یادی کدا ډیر شي بیا سړی خوب ته نه پریتی ځکه دا د بدن فعالیت زیاتوي او کدی مقدار کم شي بیا سړی اکثر وخت خوب ورزي او چاغيږي او خوراکي منازميږي غسم نه ورزي دا چې آرام پروتي دا چا خلق د شي سرت بل خبره تاسو دا ویلې چې د اهمیت څه ده نو اهمیت خو موږ تاسو دوه درې مسایل د ته ویل شو یو د دې چې اهمیت موږ تاسو د وجود لپاره د ژوندۍ لپاره د کارونې لپاره چې ورسره موږ تاسو ټول فعالیتونه کوو شپه کې آرام کوو دی غفلت لحاظ باندې د ژوندۍ په لحاظ باندې د لمر چې راخیږي نو دا په ټول څومره نباتات چې په دنیا کې دي دې ټول نباتاتو کې به د شنه پانه کې الله پاک د قند فابریکه جوړې کړې دي او دا چالاني کې د همدې په نتیجه استاد د دې لمر د وړانګو ضرورت ته برازو چې انسان او نور نباتات او حیوانات ته څومره ضرورت لري خو دلنډې د موخت مې ته ورزو خدمت لیدونکو لنډ د ملرو چې تمزې لخبرونه سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه استاد د لمر په ګټو ضرورتونو باندې مخابره کولې مهرباني سوال تاسو کړه وجد د ورځې او د شپې اهمیت څه ده یو اهمیت خندا شو چې اصلا لمر په دې ورځ کې را پورته کیږي او به د دې ټول نباتات موږ مخکې یو پروګرام کې ویلو چې د انسان 100% خوراک ټول نباتات دي کله مستقیم دی غشودی دی کمستی دی کوم خطر شې بل اخره نتیجې نبات نو الله پاک نباتات چې پیدا کړی په دې نبات کې داشنه پانه چې کومه ده بده کې یو قسم فابریکې دی کلوروفیل په نام سره دی دا لکه موږ او تاسو ماشين په برق باندې چالانه وو یې دې چالانه دل په دې لمر باندې چې څنګه لمر وړاندې په ولګي نو بس دې فابریکې فعال شل کا سوي چې ان کې نو به دا خپل کار شروع کړي به د زمکې نو بره خلی دی هوا نه چا کوم کاربن ډای اکساید مونږه دی وجود نه غشوي دی دینه به جوړي قندیات به دا هر نبات کې الله پاک یو قسم انزایمونه او هورمونونه ایخي دي چې به هغه انسان چې کوم شیان ته ضرورت لکه غړی ته ضرورت لور اندغه نبات چې دا قند تولید کې دا به په غړی بدلي لکه اوس بادام غړی لري پسته غړی لري پرسن دا دانې ته جاتو سره غړی بازی انسانان ضرورت لري پروتین ته مکوس لوبیا کې دالو کې په ورجو کې په دیشانو کې ځنې خلک قندیات ته ضرورت لري نو هغه قندیات برخښونه دي ځنې خلک ویتامینونو ته ضرورت لري لکه کومه کې د شوشانی کې په ویتامینونو بدل کې ځنې انسان وجود لري هغه منرالونو مالګو ته ضرورت لري هغه دی هم دي شنه خلک موږ تاسو بله نو دی نباتاتو کې الله پاک د انسانانو ټول ضرورت چې کوم دی وجود دي د ټولو پکې او ارنبات کې وشي او دا د لمر له او دا دا خدا ک لمر نه یی بل پر نو څه بکی قران سمشان کې وایا ترځي وک ز دا شپه لوی کم ورځ رانه ول نو څه بکی نو بیا خو دا نباتات ټول هغه شی اخر بنم که تاسو خیل لک سره متوجي شئ کوم ځای کې سورې او لمر اغه نبات نه رشي کی تاسو ورته ګور اغه نبات هم د سي کمزورې پات شي میوېم پکې میوېم نه غره نه راځي دامي به ما خبره چې تاسو یاد کړه غدا د چي د لمر او د ورځې د لمر چې په کوم میوجات باندې هو بوجات باندې لګي په دې کې رنگ په دې کې خوند د شین د انتق شین نه بل اخر پیدا کیږي اول القلی به تیزاب شي به قندیات شي به خوګه شي د میوې کته اول خوري یو قسم ترخه
خوګنه غوندي بیا ورسته ترشه خوونه پیدا کی بیا ورسته خوګه شي بیا مزدار شي نو دا خپل امدغه شي ورکی اوس دا خو د ورځې مسله شو اس پی معمولا سپګمۍ او دا سپګمۍ معمولا ټول می وجاتو ترنګ ورکی اوس خلک خو کله کله خونته باجی خلک ګوري باجی رنگ تم ګوري بازار کې معمولا چې کوم بازاري شي هغه پرنګ خرڅي خوند یک ارسي خو هغه رنگ ګوري ظاهرا او ظاهره ګوري نه هغه کوم نباتات چې سپګمۍ په لګيږي مستقیما د غیر رنگ خيسته خپل جذابي او چې کوم باندې لګي معنی دا چې هغه لکه المر امداز ضرورت شو چې نباتات تر هغه ود نه کوي تر څو چې هغه تل مر ونه رسي نو هغه نبات خو د کوي چې د غیر پانی دغه شي راخونه هغه شوی او الله پکې تاسو خلې دا ونی ته د یو شکل ورکړي چې خونه داسې کړي د هر پانه د سلیره ساته کې د المر په دا لا ساتونګي هر پانه د المر سره یو ځل مخابخ کیږي نباتات د شه شاخونه او د پانی د شه جوړ کړی دي چې دا نبات ته د سلی ساتو کې ام سپګمې ورشي کې ام مر ورشي کې چې دوه نه استفاده وکړي نو دا دی ورته د شپې هغه معنی واستاو اوس راځو بیا مر او سپګمې ته راځو او کوسف او خسوف ته راځو شریعت وایي چې د ګناهونو د ډیروالي له وجې نه رامنځته کیږي راځو سنس دا نه مونږه غزان تخپل د لایل لري ته دوه خبرې بسنګه تطبیقي اصل خبره خدا دا د تاسو ویل چې شریعت د ګناهونو نتیجه بولی دا زنه منم او هغه وجدات چې بخاری کې حدیث ده رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې هغه ژوند دی او خصوب شو بل کوسف لمر تندرونه چې کله تندرونه نو ال تخلق کې عامه اوازه د سش ولا چې دا د لمر چې تندر دی ولې عادت رسول الله صلی الله علیه وسلم د زوی د وجنه د ابراهیم په وجبانه ذکر شوی دی نو رسول الله صلی الله علیه و سلم یو روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه و سلم جنازه پرې خو د ابراهیم خپل زوی او راغ خلک راټول کړو او ورته ویل چې د المر او سپګمې د یو د الله پاک د آیاتونو د نښانو د قدرت نه دي نه د چا په مرګ باندې نه د چا په ژوند باندې نه د چا په پاچای باندې نه غیر پاچای باندې دا نه کی متاثر دي خپل واغ لري خو چې کله تاسو د شه حالات سره مخامخ شئ د شه حالات مولې د تاسو الله پاک تلمنځ وکي سوچته وکي اصلي واحد جداته دا جدا خلق وای چې ګناهونه دي اصلا دا یو جاهلی تصور دی مفسرین او محدثین دا خبره لیکلی چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکبا چې کله خصوب یا کوسوب راغې نو خلق و ډول نه وهل چا به یو څکل چا بل څکل او هغه د شه تصور و چې خدای دی چې هغه کله کله په غوسه شي خپشي نه به د شه حالت راولې تندر باز به ویل چې نه یو زناور دی غټ ډیر غټ اجدها ده او دا اجدها غوړي چې داس په کومي اخري راکشي کې تورې کې او دلمر نو موږ دا ډولونه په دې خاطر وایي چې دا غشي د سپګمې او دا خبر شي ځان ته نه خلاص دي یو تصور دي نو ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مسله دومره باهمیت او بلله چې حتی هغه د زوی جنازه ورس تکړه او اولی خلکو ته دا خبر ورکړي چې دا وکړي دایمه خبر به دي کې باریکی دادا چې نو دا چې منځ رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کې سنس خدا نه وایي خو خبره دا ده چې سنس او اسلام په دې کې یو دي چې دا دي الله پاک دی قدرت او دی عظمت د نشانو نه دي او هغه وجدا ده چې الله پاک دا نظام شمسي او دا ټول نظامونه د شې منظم پیدا کړی دي چې حتی زه وسوایم چې علما لک تحقیق وکړي نو لس شل کال بعد هم خصوص معلومه ولې شي کوسه معلومه ولې شي او دا وجدا ده چې دا نظم دومره دقیق دی چې حتی یو ثانیه لاندې باندې پکې نه راشي او استاد په دغه وخت کې په کوسوف او کوسوف کې ولې مسلمانان دې ته را بدل شي تاسو دې ته وایي مرزم دا نظام دومره دقیق الله پاک جوړ کړی دی ځکه چې الله پاک خپل وایي چې الذي خلق فقد الله پاک دا ټول شیان پیدا کړی بیا موږ چې اندازه کړی بیا غیر خپل نظام جوړ کړی نو وس چې کله خصوب او کوسوف موږ تاسو ګورو خصوب دا منه چې سپګمې تیار شي یعنی د زمکه سوریا په غبنې ولګي په سپګمې باندې دا معمولا د شپې واقع کیږي چې کله د زمکه او سپګمې او د درې بالکل فکس په یو خط باندې راشي نو ال د جل مر راځي دلته مخه ته زمکه ودرېږي نو سپګمې ته نزي او معمولا دا په مجموع کې ټول سپګمې هغه ځکه دا غټه ده او هغه وړو کیته او کو سپ هغه وخت کې واقع کیږي چې کله منځ کې سپګمې راشي دا معمولا د ورځي لکه وس دا وس سپګمې ده سپګمې د لمر او د زمکه په منځ کې راشي ورته دا دقیق نظام چې چا جوړ کړی دی د عبادت مستحق سرپنده دی بس او کله چې د شی وغټ نشانه سړی وګوري د شی او نظام دا تدبیر او دا ټول شي نو طبي خبره دا ده چې باید انسان سر او د انسان هغه او هغه ته تسلیم شي الله پاک ته نو ځکه رسول الله سلام وایي چې کتا سو د شی نشانه کله ولیدا نو تاسو الله پاک ته تسلیم شئ د هغه عبادت او کې عملا وخه چې موږ ستاسو تابع یو دا نظام ته د موږ لپاره جوړ کړی دی موږ د پیدا لپاره نو چې دا ټول کائنات
د زمون په پیدا باندې کار کوي، د زمون په نه په کار کوي. نو اقلا مونږ ته هم دې بوري زه ته هم څه کوګه ته هم دونه کوچ الله پاک ته خصوص دا کوي، دا د سین منظم نظام او د ترتیب جوړ کړي. نو صرف خبره پکې هم دا غته د ګناهونو څه وجه هیڅ ما خو د دیني کتاب نه دلې دا خبره دې کړي کا نه کوي. بیره هم اړیکه لرو، اړیکه. السلام علیکم ورحمت الله. روزی خان زموږه غوري روزی خانه که زموږه غوري مهرباني فکر کوم چې روزی خان زموږه غږ ناوري. استاد اوس راځو به هم کوسوف او خسوف کې پاتې کیږو. په ټولنه کې داسې خبرې شته چې دغه وخت کې هغه زنانه چې حمل ولري باید راوونه وزي، دې ته ونه ګوري. په دغه وخت کې که څوک ورته وګوري دغلته داسې کومې شعاګانې دي چې انسان ته ضرر رسوي که نه؟ په طبي مسله ده، هغه دا ده چې د خسوف په مسله کې خو نه شته چې سپکمه یې کله تندر ونه شي کتلو مسله، خو د لمر په باره کې دا مسله شته. هغه وجه دا ده چې کله خسوف باقي شي یعنې لمر توروالی پیدا کړي هغه خو ټول نه هغه کېږي، یو برخه هغه کېږي. نو انسان چې کله دې ته متوجه شي په دې وخت کې که څوک قتل غواړي نو باید داسې یو شی لکه فلم چې کوم یو وي هغه ونیسي او د هغې نه دا خپله اندازه وګوري. دې کې ځینې شعاګانې ځکه لمر تقریبا اته مختلفې شعاګانې اکسوا او لاما او بیتا او ګاما او دا مختلف شعاګانې دا په دغه وخت کې تقریبا چې دا کله کسوب کې په دې وخت کې یو برخه ښکاریږي دا تیزوالی انسان ته بیا مجبوري چې هغې ته ته ګوري مخامخ به ورته ګوري، تیز به ورته ګوري. نو دغه شعاګانې کله د انسان په دې سترګو باندې داخل ته ځي داخل مونږ تاسو د سترګو چې دا درې پردې لري، یو دا بیروني تر بده ته قرنیه ویل کېږي، یو داخل کې بله پرده هغه ته عنبیه ویل کېږي، یو شاته اخري شبکیه یو طبقه ده چې په دې کې عصبي رشتې دي دا ډیر زیات حساس دي. کدی ته کلم شواګانې د مستقیم ورسیږي نو هغه کوي د شي لګ یو قسم هغه پکې پیدا کی بیا هغه ون بي ترتیبي پکې پیدا کی. نو ځکه وایي چې کلم د کوسو په حالت کې تاسو مرته ګوري مستقیم ورته مګوري هغه شواګانې راځي په دسترګ باندې معمولا اثر کوي. خو د حمل خبره چې خزه حاملې د دین راوځي نو خبر ما نه دا ورته نه په تب کېشته ونه په شریعه کېشته ټولنه کې په ټولنه کې خو خلک ډیر شیان لري هغه ځنی ځنی شیان خلکو اوازی کړي خلکو هغه کړي د خلکو ذهن ته دې ته ویل کې تلقینات یعنی خلکو یو شی خلکو ته تنقل کړي به هماسي فکر کوي دا بریښتیا دی د څه شي نشته دی نو په تبي هغه کې نه په شریعه کې. استاد وړاندوینو ترازو دا چې نن سبا سنس ډیر وړاندې تللی دی او ډیر کار پکې شوی دی وسایل شته چې د بازي شیان وړاندوینه کوي. مثال کې به د موسم حالات راوخ چې دا وړاندوینه کوي چې سبا فلانکیزي کې باران کوي چې همدغه کوسوف او خسوف په اړه وړاندوینه کوي سنس خو کوي او څنګه کله 90% کله 100% کله 95% واقعیت کوي. موږ تاسو ګورو بازي اوس هم داسې خلک شته چې د سره مخالف دي د سنس سره او بعضی هغه څوک چې مطالعه نه لري نو وایي چې د غیب سره د خلکو څه کار دی او څه په دې په څه پوهیږي هغه وسایل دي ته خو فکر نه کوي. راز دي ته چې دې سره دغه عددوي اوس دغه خلکو ته چې دا نه مني او دا ورته غیب ښکاري بلکې غیب نه دي ځکه د وسایلو په استعمال کې دوی وایي اسلام داسې خلکو ته څه وایي. اصلا داسې دی چې قرآن عظیم الشان او زموږ او تاسو نبوي سنت چې کوم یو دي اغه اکثر خلکو ته تفکر باندې امر کوي بله چې تاسو فکر وکړئ په دې کائناتو کې کده شته چې دا حدیث تاسو اوریدلې چې په دې کائناتو کې فکر کول د شپې تک علي قبول شي عبادت نه به تر نو معنا څه بله که سړی دې خبرې ته وګورئ قران کریم کې آیتونه راځي تاسو فکر او مؤمن یو صفت انده به يتفکرون فی خلق السماوات والارض. نو دا خبره چې سړی لګ هغه ته وکي افلا يتدبرون القران دا دې معنا دا ده چې تاسو په دې کائناتو کې فکر وکړئ د کائنات په خپل نه په باندې راوت سره خو خپل نه په باندې استعمال کړئ د دې حالاتو نه ځانونه خبر کړئ. نو قران زمشان کې درې آیاتونه په مختلفو صورتونو کې د شي راغلي دي چې ا دې موضوع سره ارتباط لري چې باد دی بد راځي بیا ورېز راځي کوي بیا ورېز راځي پلان کې ځکه بیا دا ټول ورېز سره یو ځکه بیا اخر د ورېز کې باران او باران به راخله کیږي. اوس دغه شیخ قران زمشان کې په درې آیتونو کې مختلفو کې راغلي دي
وس ک یو سړی دا دا یو په دې وسایلو باندې دا معلوم کی چې هغه ځکه بخار را جوړ شو بدل ته پورېز بدل شو دی ورې سم په دې طرف باندې روان دی او شاته باد دی باد سرعت دومره دی او دا ورېز چې کله سره یو ځکه دی کې باران تولیدي دا تقریبا چې پلانکی ځای ترسي غو باران دلته کی دوی دا وړاند وای نه په دې حساب کوي د شنو وای چې سترګې بټی کې بس وای چې بس باران بس به وشي دا یو مسله ده چې دوی دا ټول اندازې سنجي او دا اندازې اصلا دی الله پاک په قدرت او په طاقت باندې دلالت کوي چې دا ټول نظام الله پاک د شی جوړ کړی چې هر شی ته یو قانون شته او دې قانون باندې چې څوک پوي شو به دا کولای شي وستب کې ځنې ډاکټر د څړې ورشي چې هغه مایناتو کې ټول شانو کې نورتوي چې تا داسې مرز دی چې دا او دا او دا د خطرات لري نو اوس بسړې وځ دا اوس غلطه خبره کوي تر هله چې خو دا غن معلوم وي په ډاکټر خو یقین لري مکمل نخانونه دا نخانه دا نخانه دا نخانه د کینسر دا د شوګر دا د بلډ پريشر دا د پلانکی دا نو ځکه هغه ورته وي چې د مرز انجام بدایي کدا شوونه کې دا بوښ کدا شوونه کې دا بوښ نو د دې وړاندوي نو د ډاکټر خبره دي د موسم د حالاتو د خبرې سره څه فرق لري چې دا منو دا نه منو کا خو ډاکټر هم د دغو نشانو په نتیجه کې دا معلوم کړی چې ډاکټر دې برخه متخصص او هغه څوک چې د موسم حالات معلوموي هغه د هوا رفتار د هوا سمت د ټول شی معلوموي یو خبر به دې کې نکتا سم اشاره ورته وکړه چې د باران په اړه کې تر اوسه چې د څومره علما دي دقیق فکس نه وایي فکس نه وایي چې دا څه وکړي بلکې وایي چې امکان شته که تاسو خېلې د امکان لفظ ورسره چې انګلیسي کې مې بي کدا چې دا شی اوسې کنه دا یو لفظ استعمالي دا غي وجه دا چې د باران او د موسم په حالاتو کې ایوازي دا شنه ماسر بلکې څو نور اثرات هم شته د هغه اثرات په اساس باندې کله کله سمت بدل شي استاد سب خپل اوریدلی موږ خپل تجربه کړې چې کله اعلان کړي چې سبا باران کې یا سبا کې اغون شي کله یو خبره کې هغه بدل شي هغه وجدات چې د دې کې مؤثر عوامل هغه فکتورونه چې د باران یا د موسم د تغیر تبدیلات کې هغه ډیر دي کله کله یا سړی ورته متوجي نه یا متوجي هغه یو څه فکتوري وي یو څه فکتوره پات شي bale واستبابت کې خیال یو سړی ته چې ډاکټر هغه ور کې کله خوشي کله خنش هغه وجه اصلي دا ده چې ډاکټر په تشخیص کې کله غلط شي چې غلط شو نو اته نتیجه ورنکي یا دا ده چې کومه دوا دی ور کې دوا هغه مؤثرت نه لري چې کومه ده وس لکه فابریکه کې یو دواې چې دغه 100% موثر یو 50 یو 100% نه یو بيخي نه کنه خو نه خودي پکې اچولې نو خدای مسائل ټول راځي نو ځکه فکس وړاندوي نه دویم نه کوي او بلې موږ تاسو په شریعت کې وجوز دي چې ک یو خبره سره بغیر د وسایلو نه وکی نو دغه خبره به منافع دي اخر راځي شری او مېل راځي او کچیر ته په وسایلو باندې نو دغه وسایل دي د دې خو څه مسله نشته د کچې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې ته وخو تړه او وخه هغه کبه دغه نوسته توکل په الله باندې وکړه خدای خو وسایل شو یعنی وسایل استعمال کړي حتی تاسو توکل معنی تاسو په دې کتابونو شری کتابونو کې وګورئ هغه ټول د لیکلي دي چې توکل معنی دا چې خپل وسایل په ټول استعمالوي او دغه وسایل نو ورسته انجام او نتیجه به چاته بریده الله پاک نو چې وسایل په توکل کې ضرور دي بده ټول شانو کې ضرور دي نو دا څنګه خبره ده چې دلته خلک مخالفت کوي چې دا نه غلطه ده نو اصل خبره ده چې خلک سنجس غلطي هغه غریبانو لا شی ویل نه کنه چې ویل نه نو بشار معذور یو بولای مننه استاد تاسو مخ کې د باد یادونه وکړه خو د باران په وخت کې یادونه وکړه چې وریزي یو ځای او بل ځای ته د پوسته انتقالي کې د باد پوسته ازول کس څنګه چې شپه ورځ څومره ضرورتي څومره د انسان لپاره همدارنګه د لمر څومره ضرورتو سرازو باد ترازو چې باد د انسان په ژوند کې او په دغه نظام کې او په دې نړۍ کې د څومره رول لري څومره ضروري دی د باد اهمیت او څو جوانب نه دي څو اړخونه نه دي یو څه چې د باد په اړه کې قران زم شان کې راغلي دي دا کوم ځکه چې د باران ذکر کې د سر جوخ دا خبره یادې د باد ځکه د دې کې یو د باران په عواملو کې یو عمل چې د باد دی نو موږ د څه په تفصیل به وایو اول خبر موږ د نباتات وکړه دا نباتات الله پاک په دې ټوله دنیا کې پیدا کړی جوړه یو مؤنس یو مذکر که خالي لوګ مثال ورکړه دا ګل چې تاسو راوخلی په دې ګل کې یو بیرونی شنه پانی دی یو دغه نه به ارنګ پانی دی ګل پانی چې موږ ته یو د دې په مینس کې که تاسو خالي دا چې نری نری شیان د جکشي وي پکې مې دا تارونه غوندي نو د ګل خو دا نه نه چی
نو هغه ګل هغه شولې دا ګل پانه په منځ کې دا کوم شی راوتلې ده بیا دا په دوه بخښو وشل کیږي یو که خیال یې په دې منځ کې ورځک شوی لغټ والے لري او دا اتراته چې کومې نری نری بیا دې نری په سرو کې یو قسم د چې ګرد ګرد داسې شانی غیر رنگ کله زیړی کله سوری کله غي مختلف رنگونه لري نو دا منځ چې دا لګ غټ دی دا مؤنث دی اصلا او په دې کې تخمه یا عقیده دا اتراب کې چې کومې دا مذکر دی دا مذکر چې کله پاخشي لکه ساده مثال به ورکم جوار جوار هتا څه لیدل دا جوار بوټي چې کله راغټ شي هغه چې کله جوار وګيرو بس دی وګي کې خیال دی وختانی سم لکه د خځو غوندي وختانی راځولې په سر باندې بیا وړاندې چې جیک شي بیا یو موږ ورته بمبل وای نه پین تاسو راځي هغه راځي چې بیا هغه کې شاخونه پیدا شي شاخونه کې پیدا شي د شي غوټي غوټي پیدا شي بیا هغه کې یو قسم ګرد چې د شي و څنډې نو د ګرد راتوي شي دغه ګرد چې کوم یو دمو ذکر دی او دا وښتان چې کوم یو دی دا انتقالون کې دا د جوار دانی چې کوم یو دا اینه نو تخمه ده دا اصله غیدا نو چې کله تاسو د شي په تجربه وکړي چې کله دا بمبل راځي چې دا ټول ته نه قوت کوي ټول پټی نه مکمل نو دا جوار بیا غنه کوي ایندا نسل نو ورکی زکه دا مذکر او مؤنث رنه وځی کی چې کله دا پاخشی نو دا باد یو وځی په داده ګوره چې کله باد راشه دا په پټی چې باد راشه ورو ورو رسیو خوري دا دانې ته نه د ته پالیش گرین پالیشن ویل کیږي دا اندغه دانو ته چې دا مېده مېده راځي در اجید دې جوار دې وخت سره وځی کیږي دا وخت که خیالي ار وخت الته دې دانې سره تړلې ده چې دقیق کله وس پړې داخله تلې الته لاړي دي دغه دانه چې دلته بده وخت باندې پرې وته انده ګرد دا گرین پالن چې ورته ولګي دا د دې وخت په واسطه زی اجوار دانیت نو هغه خپل تخمه اگي القاقي لکه تاسو کله اگي د کورونه کې اوس خلک دونه اگي خو کته شي قاب کې اگي ما ته کوي نو دا اگي چې د شوا چې د زیړو په سر باندې خزي معلومي خزي وایي چې دا خاکی ده او دا غشوي ده اگې په سر باندې سپین شې پروتي دا کوم چې بچي راوړي او چې کوم بچي نه کې هغه به سره غن لري چې کوم چرګا سره نارینه یو ځشي مذکر هغه سپرم دي دی هغه سره یو ځشي پاسر باندې پروتي نو دته ویل کې القاشوي هغه اغه ان اگی چې القاشوي دغه نه بچي کی او چې القاشوي نه موږ ته به خاکی وایو دا خاکی د نه کی نو اصلا دغه مذکر او مانس یو ځکه دوه لپاره په ټولو نباتاتو کې تقریبا اکثریت کې ضرور دا د جدا باد دا راغ کی او دا د خپل نباتات ته ورسی اوس کدا کاری مونږ ته سپارل دی ډیر مشکل ممکن نه و چې مونږ دا کړو نو ځکه قران عظیم شان کې اندسه الفاظ استعمال شوی جدا باد چې دی الالقا کون کده نه یو ځای پیدا شو چې مونږ او تاسو څومره خوراکونه نباتات چې دی دا د دانو نه کی او دا دانی په هغه صورت کې دانه نشي چې کل الالقا صورت نو دا یو خبره هغه باد دی او دی باد په واسطه باندې دا کار کیږي نو دا د نباتاتو مکمل اصل چې مونږ تاسو سره کوي دا به دغه صورت کېږي چې کل نبات راشي او که تاسو خیالي چې کل نبات الالقا کیږي دا ګلان چې کل کې د ګلان وختونه کې لګ باد زیاتی منګه په دې وطن کې به په خاو کې وسونه خو خبر باد به ورته ویلې د به دې پسلي وختو کې دا کله ګلان د برولتون د ازم د ټول شې مې کړ یو هغه دا شو چې پیدا شو چې دا کار کوي دوی مو چې پیدا د کتا سو خیالي دا کې کله کله چې دا شمال او باد ولګي د هوا موسمي حالت ګوره تغیر شي بله یو ګرمي خو چې باد ولګي موسم شي شي خوشګوار شي یخ شي او به خصوصا شوباده چې موږ ترته ورته نسیم ملګي په داسار کې د دوی مې پیدا د چي د هوا د تغییر او د تبديل لپاره حقيقي او خودي کې یو خبره زو کوم چې د باد تشکیل څنګه کیږي یعنی د کوم ځای نه د باد ولې راځي د کې د جیولوجي او د جغرافي مشترک تحقیقات نتیجه داده چې اصلا په دې زمکه کې خو د حرارت درجه فرق لري وزنو کې زیاته وزنو کې کمه وزنو کې ټیټه کیږي او تغیرات تقریبا 40 ساعتو کې تغیر کیږي دا موږ او تاسو د فزیک په لحاظ باندې دا ګرم هوا چې د سپکه ده او دا یخه هوا چې دا درندای نو کله چې هوا ګرم شي په کوم ځای کې نو دا سپکه هوا د سپورته جي او پورته کیږي چې پورته کیږي دا منطقه خالی شي چې دا خالی شي نو چې کوم ځای کې یخه هوا ده یخه هوا یو زم دي خالقاته په حرکت راشي دا اصلا د باد تولید فلسفه ده چې ګرم هوا زی پورته معمول اصول دادي یعنی باد دین تشکیلي جوړي تشکیل د تشکیل طریقه شونه چې داغه کی و چې څو وظیفه الله پاک دین اخلي هغه به دغه دي چې د نباتاتو په وخت جدا شي دغه خبره ده چې دا وس تحقیق شوه دا باران څنګه کیږي اصلا
وځ د باران د لپاره د اوبو باندې چې سمندرونه تقریبا د زمکه درې برخه سمندر دی یو برخه وچ او چاله بله او دا اوبو ټوله عمل ته او دا اوبو التجکل په دې باندې لمر لګیږي نو د لمر دا تبخیري تبي خبره ده د حرارت موږ تاسو اوبو جوش کوو بس تبخیري ټوله چا جوش ډک کړه چې لږ زیات تبخیر ټوله وچی کله وچی کله نیمایي نو دا بهرونه هم د لمر دی شو او په نتیجه کې په بخار بدلیږي وځ دا باد چې کوم یو دی دا باد زرات لري خپل که تاسو خیال چې باد راشي بده کې باد کې زری بله دغه زرات چې کله دغه بخار چې پورته لاغلې ده او بونه دې باد دې هغه سره یو ځای کې د زرات سره دا هر زره په خپل ځان کې څه او بونه کوي ذخیره کوي خیر مشته دقیق د دې تفصیل ترازو د باران تفصیل ته خو د لنډ د میوخه د میته ورته قدر من لیدونکو لنډ د مل ورو چیرته مزه ایله خبرونه سره پاتې درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي استاد محترم په باران په سرچینو باندې غږیدلو په دې کې خبرې کوي خو د لنډ د می وخت مهرباني تفصیل ترازو مونږ ویل چې د باد څو مسله د باد اهمیت خبره نو باد وای چې د باد خپل زرات لري دا مونږ سترګو ګورو لري پکښته دا چې کله د بهر یا د وبونه چې کوم یو بخارات راپورته شي نو دغه زرات د دې زرات سره څو به یو ځکی او دا ورسره د اری زری سره یو څه مقدار وبي دا طبي خبره ده چې باد وړاندې زینو دا ټول زرات بل اخر سره به ځکی او د دې زرات د یو ځکی دوه په نتیجه کې که تاسو خالي ورس پیدا کیږي ورس خو خپل هغه نشته د بخارات او نتیجه بل اخر دا که خالي تاسو اول دا ورس رنګي غړنګي باندې لګ لګي بیا ورس سره رانجدي شي رانجدي شي بل که غرونو غونډه کاریږي بیا ورس توروالې پیدا کی او خړوالې پیدا کی بیا کله تیز شي او کله سست شي دا ټول کار دی باد پلاس کې بله یعنی دا ول زراعت یو بو ذخیره جمع کول به ورسته دا د باد د بخارات مختلف کتلې را جمع کول یو زیاته بل اخر دی نه هغه جوړول دی وریز غرونه جوړ دا وریز غرونه به سره جمع کول بیا په دې کې یو بل مسله تخیلی غدا دی چې کله چې دا وریز حرکت کوي د باد په واسطه باندې دا مثبت او منفي نیولما او نظر دا ده چې د خپل د وریز چارجونه لري ځنې مثبت چارجونه لري ځنې منفي چارجونه لري او ځنې علما به دا وایي چې نه د خپل زمکه چې د منفي چارج لري او دا معلومه ده د منفي ده نو د زمکه د خپل چې د وریز تیریږي په دې باندې دا مثبت چارجونه لري په مجموع کې د وریز نو چې کله تیریږي دا سره نخلي نو لکه موږ ته شارټ ورته وایي شارټ نو شارټ په نتیجه کې دا تندر او چې لیکل وي پلانګي چې تندر وغورځي زمکه سوري کې او غور وخلي او څه وکړي دا اصلا شارټ لغټي په دې کې دوه درې دي اهمیت شارټ خبره موږ تندر لا اوس هم دغه ورځ بلې دا مثبت او منفي غټي غټي کتلې دي ورځو چې په ډیر شدت یو ځای سره که تاسو خیال چې کله دا ورځ ډیر نو ورخطا ګرځي راګرځي په دغه وخت کې راځو برخ پیدا کی عام حالت کې نه هغه وجدا ده چې دا غټه کتلې چې مثبت چارج لري لاندې دی او بلې کتلې سره چې هغه منفي چارج لري دا په ډیره تیزی سره دا شی په بل باندې غشي نو که تاسو مثبت او منفي لین سره وسنجوي ون بجنګوي یو غرزم کوي او د غرز سره یو شیم تولیدي که تاسو خیال دغه دا تندر چې راغورځي په داسمه کې دا په ډیر شدت باندې لاندې هغه کیږي وځ دې ته پر سنس یو غره استلې دا چې کوم تعمیرونه او شیان چې او چتی بلډینګونه پخې باندې د دې میسي سیمونه لګجیږي ګودري اخره وي د دې لپاره ودرولي اصل دا ده چې دا کله ورېس په دې تیریږي نو دا غچار چې کوم یو دی دا غیت نه وخلی دا د میسو د سیم چې دا وخل اوتوماتیزم کې تاغه کی اوست خون ساشي چې په کوم تعمیرونه باندې دا شی موجوده پخې باندې هیڅ نه راشي نو که خیر هم په معمول دا په هغه ځونی ګودري ځای ده کوونی ونه دا ده چې دا ونه مستقیم دا چارج راخلی نشي نقلوله نشته دا په غو باندې شارټ باندې بدل شي نو مطلب دا و چې دا هغه وخت کیږي چې کله غټي غټي کتلې دی ورېز راشي او دا د باد په واسطه باندې یو ځنه بل ځای ته نقلېږي او د کې راو د برخ مرچ دا راو برق یو بل اهمیت موږ او تاسو ډیر زیات دی اوس به باندې خلک معمول نه پيږي دا کله چې راو برق کیږي په دا اتره کې پاس په دې کیمیا کې موږ تاسو یو اصول لرو چې کلم دو عناصر سره یو ځای کیږي اې دې لپاره بیرونی عامل ضرورت دی لکه اوس موږ تاسو چې کله غواړو چې وب جوړ کړو نو د شنه شي کې د اکسیجن را خوشې کوو هر کاربن ډای اکساید وسه یو غوړ سره یو ځای کوو ادروجن نو به تنه جوړیږي دې ته باقی دا شرایط په کار دي کیمیاوي شرایط حرارت درجه ورته په کار دي دا حرارت درجه بل اخر اکسیجن او هایدروجن دا وخت دي نو وب جوړ کړي دا ټول کیمیاوي تعاملاتو کې موږ کتلست ضرورت لري یو شی ته چې دا کیمیاوي تعامل صورت ونیسي دغه رعد برق چې الته تولیدیږي
په هوا کې نایتروجن نه اویا فیصد نایتروجن موږ لرو او څه فیصدی اکسیجن هم لرو. دا را د برق چې کله شي د اکسیجن د نایتروجن سره یوځای کیږي نایتریت جوړي. نایتریت د تور سره سپین سره ده. نو تاسو کله د قران نه پښتنه وکړي چې کوم زمکه اغه بارانی باران بنو بکیږي اغه سره ته ضرورت نه دي سره نه زکه دا باران چې کله راخته کیږي نو ال د نایتروجن او غیر سره یوځای کړي نایتریت دا به قاعده راشي د زمکه خړوب کی او دا بالکل سره ته ضرورت نه لري. کوم زمکه چې په 12 باندې یا په دی واوري په بو باندې وبکیږي اغه معمولا اغه سره ته ضرورت لري سره باید نباتات تواچول شي. نو الله په عزوجل تاسو فکر وکړئ دومره دقیق نظام جوړ کړی دی چې یو خانه نبات المر او دغه سره هغه به د اوبرات لګ دی ټول نباتاتو ته مختلف منطقو ته کومه تاسو هغه وکړو چې دا اوب چې کوم یو دی مونږ تاسو خپل په ویالو په دیشانو تقسیم غوړ ډیرو زینو دا مر څومره ټاټه غوي الله پاک یو نظام ډیر ساده شکل جوړ کړی او دای باد ته دا وجه پور کړی. نن په دې ځای نن په جلال آباد نن په کابل نن په بلانکی د شه بارو نوروا او الله پاک چې کوم ځکه خوخه شي دغه د حکمت تقاضا چې کوم ځکه دا باد امر وکړي چې بلانکی ځته وسه او دا هغه وکړي. نو د باد یو خوبي داشو چې دا خپل زراعت کې اوبه جمع یو داشو دغه خبره دا ده چې دا لګ لګ مخبره ورېز چې کوم ادارا ټوله کې دینه دی ورېز غرونه جوړ کی بیا دا غټي غټي کتلې په یو حرکت باندې راولي ترڅو نه د راه دو برق پیدا شي او د دې راه دو برق په نتیجه کې د زمکه د حاصلاتو د زیاتوالي لپاره غنایتریت جوړ کی کنه لکه اوس کیمیاوي سره چې بکم فابریکا کې جوړیږي الته باقاعده حرارت د شان ضرورت الله پاک دا نظام دلته خپل لاس کې نیولې بغیر د پیسو نه بغیر د غرونه باران کې سره ورچولې دا سرم دا او دا وځي د چاشو د دې باټره موږ تاسو د سپیکو د اراو د برخو کله ځانونه د سکو چې وس موږ وډار شي سره کنه در حال کې بده الله پاک د حکمت شي لکه سره د سری د تولید فابریکا د اراو د برخې موجوده نو دا د هغه بعد مختلف غشو وظایف مننه استاد بیا هم اړیکلو السلام علیکم ورحمت الله اړیکل موږ سره پرېښوي حاجی صاحب محمد یونس د استرالیا نه اړیکل نیول و استاد تاسو پوښتنه مو ورته ویل چې د مریخ په حق له خبرې کیږي چې مریخ تم انسان باید لاړ شي ولته ژوندۍ او کې امکان لري په دې کې ژوندۍ اول خدای دې چې استاد دې موږ استاد دې سلام ورته وړاندې کوم استاد هغه ته نو ستو وکړ ته کوټ دې موږ سره زه په ووم سم کې دغه وخت استاد وو په خانه غم دې او الته دلل دې اوس ماجر دې نو اول سلام ورته وړاندې کوم دوی مدد چې د په ارتباط باندې څه تحقیقات شوې دي چې دا کوم ستوري زموږ په شمسي نظام کې موجود دي لکه سپوږمۍ شو لکه مریخ شو اتارو دغه د سپوږمۍ په ارتباط باندې په خاني هغه دا و چې دلته خلک جی ولته به وسیږي او دا بکی خو نوې تحقیقات چې وشول هغه دا و چې درجه حرارت په سپوږمۍ کې دومره زیات تفاوت کوي د ورځې او د شپې چې د ورځې 150 مثبت درجه لکه مثال شپې منفي 150 تکي وځي دومره نه الته وجداد شي د اتموسفیر کوم طبقات چې د هوا کنټرولي موسم اغلته نشته کمزورې دي اوس مریخ ته اغلاړ دي ناسا او د خلک راکټونه لګلي او خلک لګلي تحقیقات لپاره الته د ژوند څخه امکانات شته چې ژوند پکې وشي خو یو خبره ده چې د دومره زیات مسارب غواړي چې دا یو هغه چې زیو دا بیړې چې ورته ویل کې فضائي بیړې دا ار یو په میلیارډونو ملیونونو باندې مسارب غواړي خو امکانات ترشته په مریخ کې وسته لري که دا مریخ شي یا سپوږمۍ شي د تحقیق ته ورزي نو هغه موڅه وړه ساحه خونه ده کنه او څلک ځای خونه ده څنګه کولای شي چې دا ټوله ساحه دوی ځان ته معلومه کړي چې دلته ژوندۍ کېدای شي کنه شي کېدای ځکه هغه موڅه وړو کې ځای نه دی لکه یو لس کیلومتر یا شل کیلومتر چې دې په خپل تحقیقات وکړي په سپوږمۍ کې هم په مجموع کې دوی ګرځېدل دي او ټول ځینې تحقیق کړي دي هغه چې د ژوند امکانات منفي دي بس الته خو نشي امکان دي خپل په مریخ کې چې کوم تحقیقات شوي دي هغه کې څه برخه د شي پیدا شوي دي چې درجه حرارت یې ډېر زیات نه ده لکه د انسان دي وجود سره تقریبا توافق کولای شي خو په دې باندې مزید تحقیقات جاری دي چې ودرې دي چې امغه د زمکه هغه درجه حرارت چې انسان ته کوي د انسان وجود د موږ او تاسو د نباتات او د زم د ونې او بوټي د ټول شین یو معینه درجه حرارت ضرورت لري کټیټ شي امن کیږي او کجګه شي امن کیږي نو دوی به اوس تحقیق کوي چې د تحقیق نتیجه دروځي چې آیا امغه درجه حرارت چې انسان دغه انسان چې موږ دي دا ورته الته امکانات لري کنه لري خو دغه لپاره کالت کوم ژوندۍ شیان موجود دي په داخله مریخ او سپوږمۍ کې هغه د هغه حالات سره تطابق لري
هغه به وي. خو د دې انسان لپاره به دا تحقیقات ته ضرورت لري چې دا امکانات شته که نشته. تر اوسه تحقیقات لا روان دي چې نتیجه ورکوي که نه یې ورکوي. مننه استاد. مخکې په باران کې غږېدلی او واقعا چې جالب جالب شیان پکې راووت ستاسو په خبرو کې، لکه اوس موږ لیدونکو ته به جالب یو هغه چاته چې هغه دهقانان دي چې نایتریت ته تاسو اشاره وکړه، اوس راځو د باران سره کله نا کله ګلۍ هم ملګري. ګلۍ څنګه جوړېږي؟ اصلا داسې دی چې تاسو لږ فکر وکړئ، دا ګلۍ په هغه حالاتو کې کیږي چې کلم درجې حرارت لاندې یو قسم وي. یو خبره باید وکړم چې اورېدونکي واوري، لیدونکي، هغه دا ده چې سل متره چې سړی د ځمکې نه پورته کیږي درجې حرارت یو راټیټېږي، یعنی سل متره پاس دلته چې شل وي نو هلته به نون شي، بیا چې سل متره نور جګ شي بیا به اتله شي. نو دا چې کله شل وي نو چې 2000 متره سړی جګ شي نو دا به صفر شي. تاسو کله تیاره کو سفر کړی دی؟ نو تیارو کې چې کله 9000 کیلومتر شاوخوا د دې اندازې ته چې کله ورسیږي، نو به اعلان وکړي چې درجه حرارت منفی 50 یا منفی 55 یا منفی 90 وخت. نو دا چې کله باد راشي، باد تیز، او دا درجه حرارت یو دم تغییر وکړي ډیره، دا څونه چې پورته ځي درجه حرارت ټیټي منفی کیږي، نو کله دا بیرونی د یخواله د باد په واسطه باندې لاندې راشي، چې کله لاندې راشي اوس دغه حرارت درجه ډیر زیات منفی ته لاړه شي، چې کله منفی ته لاړه شي دا کوم باران چې په دې باد کې او په دې ورځو کې وو نو اوتومات بدل شي په هغه باندې، په واوره او په ګلۍ باندې. بیا ګلۍ واوره کې فرق دا دی چې دا واوره چې کله کېږي که تاسو خیلی په دې ټوله منطقه کې درجه حرارت په یو اندازه وي، هلته دا درجه حرارت منفی یا منفی یو یا دوه یا درې په داسې حالت کې واوره کېږي. خو ګلۍ په هغه حالتو کې چې دلته کې تاسو خیالي 15 ډیر شو پرې درجه حرارت او پاسي یو دم تغیرات پیدا شي، دا د باران د وړې وړې څاڅکي د شدت په نتیجه کې ډیر یخ شي، دا یو یخ بل سره ونخلي بل دی بل سره ونخلي بل دی ورته بل اخر د ګلۍ دانه ته نه جوړ شي، او دا دانه څنغټه ده هغه ځنه په ډیر شدت باندې اخر کې د ځمکه جاذبه هم اثر لري، د خپل کتلې مټه ده ځکه بلګلګ سړی چې باندې مرمۍ باندې ولې د شی واخ کیږي. نو دا غلې هغه وخت کې چې کله درجه حرارت ډیر زیات تغیر وکړي منفی ته. مننه استاد. بیا هم اړیکل. السلام علیکم ورحمت الله. زموږه غوري که زموږه غوري مهرباني نو زموږه غوري مهرباني پښتنه وکړي خوري تاسو غږ راځي مهرباني اورو مهرباني کم ماشوم چې لري نو یعنی هغه وړوکی دی عمر یې کم دی سمه ده د دې خور پوښتنې ته راځو وړوکی ماشوم هم لري بیا هم حمل لري مخکې یو پوښتنه راغلې چې هغه ویل چې د یو میاشت حمل لرو نه پوهېږم چې د دې خور وکړه د بل چا وه خو یو ماشوم وړوکی لري حتما کېدای شي اته میاشتو نهه میاشتو یو کال ماشوم به وي بل حمل یې اخیستی دی څه باید وکړي نو مطلب یې څه دی چې دغه حمل لري کی کنه نه حمل لري کول خو موږ او تاسو په دې فقهي کتابونو کې او په هغه کې د حمل لري کول خو ګناه ده خو هلته شریعت دغه وقفه اندازه مو ورته ښودلې دي دوه کاله یې غلطي دي غلطي خو دوی بله غلطي وشول و زدي دا خو نه دی چې دا ماشوم ځای شي دي لپاره متبادلې لار یعنی صلاحیت نه لري چې لري نه خو ښه نه دی ځکه دا که د درې میاشتو نه اخوا ته شي خو بیا خو ماشوم ژوندی کېږي جوړ دا دار مسله راځي که د هغې نه مخکې شي هم قتل نفس کې ځینې علماو نظر دی چې قتل نفس کې راځي نو د دې لپاره متبادلې لارې طبابت کې شته دی چې دا کوم ماشوم چې دی وس شوی دی او دې ته چې د غذایي رژیم در ټول شیان برابر کې او دا د بل د پرندې ما اولاد دی نو مننه استاد راځو د نسرین پښتنو ته په دې ورځو کې د روژې نیول څومره اجر او ثواب لري اصلي خبره دا ده وخت هم کم نه پلنډو برات میاش کې حدیث دی بخاری او مسلم حدیث دی بي بي عائشه نه وايي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با په ټول میاشتو کې دومره زیاتې روژې نه نیولې لکه څومره چې په شعبان کې نیولې برات میاش موږ ا بیا دی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاص هدایت پدې اره میاش کې دی د 14 15 تاریخ کې خاص هدایت دی ابو هرره نه وایي چې اوسانی خلیلی رسول ما تخپل خلیل او دوست هغه کړي چې تاسو په درې ورځې نه قضا کوي دغه درې ورځې د 14 15 15 د شعبان یا د برات
دا خو د هغه حدیث په اساس دا ده او بل دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې میاشت کې تر ټولو ډیر روژه نیول دي برات میاشت کې ډیر روژه نیول ډیر ثواب لري خصوصا د لسم سور لسم او پنځلسم او ضعیف روایت د ششته ده چې پنځلسم د برات روژه به خاص امتیاز لري نو کدا د یار لسم سور لسم پنځلسم ورنیو دا به پکې راشي مننه استاد چې د خبرونه د پښې بي د لتاسو مننه کور مو ده درنو لیدونکو لتاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا احساس پرانه خدمت کې حاضرې ګو تر هغه مپلو یا مهربان نفس پرم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ.